بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام مشرق لیډز کی تاسو ته هرکلی وایو. ګرانو کتونکو، په عالمي مارکیټ کې چې کوم خبره کوو د ډالر په قیمت کې مسلسل اضافه چې کوم نو هغه روانه ده او دغه شانې د روپۍ قدر مسلسل کمیږي. د بینکونو ترمنځ چې کوم د ډالر دا کېږي پاکې 3 روپۍ تقریبا پاکې د 200 روپو نه کمې دی. دغه ډبل سینچري چې کوم نو هغې ته ډالر نږدې دی. دغه شانې عام چې په مارکیټ کې کوم ډالر دی نو هغه ډبل سینچري چې کوم نو هغه وهلې ده. د هغې به اثرات صحیح او بیا که موږ ګورو دغه ډالر چې کله قیمت روان دی سیوا کېږي روپۍ کمیږي نو بیا د سونې یا سره زر چې کوم دي د هغې په قیمتونو کې هم مسلسل چې کوم دی نو هغه اضافه روانه ده. دغه ټول صورتحال کې چې دغه سره تړلي کوم خلک دي هغې څومره متاثره دي او بیا چې کوم حکومت په تیلو باندې کوم سبسډي ورکوي پر روان وخت کې به دغه په عامو خلکو باندې څه اثر وي، دغه به زموږ د نن ورځې موضوع وي. پروګرام کې موږ جاین کړي محمد عدنان عادل صاحب چې ماهري معاشیات هم دي او د پېښور چیمبر اف سمال ټریډر پخوانی صدر دي. عدنان عادل صاحب پروګرام کې تاسو سره کلی ویم. تھینک یو سو مچ. هغې سره ډاکټر شکیل احمد صاحب هم دي چې هغې په صدر کینټ کې چې کوم د صراف اسوسییشن دی د هغې جنرل سیکرټري دي. ډاکټر صاحب تاسو هم پروګرام کې هرکلی. ډېره مهرباني. خوشحاله. پروفیسر ډاکټر زراکت خان صاحب موږ پروګرام کې جاین کړي د ټلیفون د لارې د پېښور د اکنامکس ډپارټمنټ پروفیسر دي او ماهر معاشیات دي. هغې سره به هم په دې ټول ایشوز باندې خبرې اترې کوو. راځم به عدنان عادل صاحب طرف ته. سر معاشی صورتحال جو ہے زبوحالی کا شکار ہے. آنے والے دنوں میں کوئی بہتری کی امید نظر آ رہی ہے؟ جو کرنٹ سچویشن چل رہی ہے کہ اگر ایک دن میں 3-4 روپے انٹر بینک میں ڈالر جو ہے وہ روپی ڈیویلیوڈ ہو رہا ہے تو مجھے تو کچھ نظر نہیں آ رہا ہے. آئی تھنک اب 16 روپے ڈالر ایک مہینے کے اندر ہی ڈیویلیوڈ ہو گیا ہے. جب 1 روپے ڈالر ڈیویلیوڈ ہوتا ہے روپیز ڈیویلیوڈ ہوتی ہے بائی 1 روپیز تو اس کا جو امپیکٹ ہوتا ہے ہمارے لونز ہمارے لائبلٹیز پہ وہ بلینز آف روپیز پہ ہوتا ہے. تو آپ امیجن کریں کہ اس قوم کو اس کے ٹوٹل ری پیمنٹس میں کتنا کلوسل لاس ہوا ہے ہمیں. دیکھیے جی، پہلے بھی آپ کے میں پروگرام میں آیا تھا، میرا پوائنٹ یہی تھا کہ جی اکانومی ایسے نہیں چلتی. اکانومی کبھی ہیڈ آک بیسس پہ نہیں چلتی. اکانومی کی ایک پلاننگ ہونی ہوتی ہے، ایک ویژن ہونا ہوتا ہے. اور اکانومی جو ہوتی ہے وہ یہ نہیں ہوتی کہ گورنمنٹ چینج ہو جائے یا کوئی منسٹر چینج ہو جائے فائنانس کا تو اکنامک پالیسی چینج ہو جائے. نہیں، آئے کوئی یا کوئی جائے، آپ کا ایک 50 ایئرس کا ویژن ہوتا ہے. ابھی پاکستان کوئی واحد ملک، کوئی دنیا کا ایسا ملک نہیں ہے کہ جہاں پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے. وہ ہے، رہتی ہے. تو اس میں یورپین کنٹریز بھی تھی، جاپان کا بھی یہی حال تھا. لیکن انہوں نے یہ کیا کہ ان کے جو بھی وہاں پرائم منسٹر یا فائنانس سیکرٹری یا جو بھی کامرس کا آتا ہے یا جو بھی پولیٹیکل سیٹ اپ ہوتا ہے، لیکن ان کا جو اکنامک ویژن ہے یا ان کا جو کامرس کا جو ویژن ہے وہ 50 ایئرس کا پلان تھا. وہ دیٹ کین ناٹ بی ڈسٹرب. تو ہمارے یہاں تو آئی تھنک دس از اے لیبارٹری. آئی مین ایکسپیریمنٹس ہو رہے ہیں. آج دیکھیں انٹر بینک اس وقت 200 روپے پہ کلوز کر دیا ہے. اس وقت 203 کا انٹر. تو آپ امیجن کریں تو اگر جس سپیڈ سے یہ جا رہے ہیں تو یہ تو نیکسٹ ویک تک 210 212 تک انٹر بینک چلا جائے گا. تو 215 تک یہ جائے گا. تو آئی تھنک اس کا آپ امپیکٹ دیکھیں کہ اس کا جو امپیکٹ ہے انفلیشن پہ. تو آپ تو جتنا پرسنٹیج آف ڈیویلیویشن ڈیلی بیسس پہ ہو رہا ہے اتنا آپ انفلیشنری فیکٹر پہ لگا دیں. تو آئی تھنک آپ کہاں جائیں گے؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ پیٹرول پہ ہم سبسڈی دے رہے ہیں تو اس سبسڈی کا کیا فائدہ ہو؟ تو یہاں آپ کو روپی ڈیویلیویشن نے ساری سبسڈی آپ کی ناک ڈاؤن کر دی ہے. اب آپ دیکھیں کہ ہر 15 دن کے بعد پرائسز ریوائز ہو رہی ہیں. جو پیرشیبل پروڈکٹس ہیں، ایٹیبل پروڈکٹ تو ڈیلی ریوائز کر رہے ہیں اپنی پرائس. تو اب یہ آئی تھنک اکانومی از ان ڈالڈرم میں جی، بڑی مشکلات میں ہے. یہ آپ پاکستان کو خدا نہ خواستہ خود سری لنکا جیسے اگزامپل نہ ہو جائے یا پھر آپ وینزویلا والی نہ ہو جائے یا اور بھی دنیا میں، تو اس کو بیٹھ کے سیریسلی کچھ کنٹرول کرنا پڑے گا. اب اکنامکس جو ہے نا، جو اکنامکس مینیجر اکنامکس پالیسیز بناتے ہیں ہیڈ آک بیسس پہ نہیں بنتی. اب آپ کا جو ہے آپ کی اکنامک پالیسیز میں بزنس کمیونٹی کی جو سینگ ہے وہ بڑی نامنل ہے. جی آپ انڈیا میں دیکھ لیں جی. انڈیا میں جس طرح ہمارا FPCCI ہے ان کا فکی ہے. ان کا فکی جو ہے وہ جو ہے ان کی اکنامک اور فائنینشیل تھنک ٹینک کا ایک بہت بڑا حصہ ہے فکی. مطلب یہ ہے کہ ان کی جو انڈسٹریلسٹ ہیں یا SMEs ہیں یا بزنس کمیونٹیز ہیں وہ ان کی اکنامک پالیسیز کا ایک بہت بڑا ایک پلر ہے. جی.
امریکہ میں بھی ان کا تھنک ٹینک میں اس میں اکنامکس مینیجرز ہیں, چیمبرس کے لوگ ہیں. تو ہمارے یہاں جی میں ایڈوکیسی کئی دفعہ میں نے اس کی آپ کے بھی پچھلے پروگرام میں بھی کی تھی کہ جی جب تک آپ ریئل اکنامک مینیجرز کو, پریکٹیکل پیپل جو کہ سمجھتے ہیں اس فیلڈ کو, کیا وہ پروونشل ہیں یا فیڈرل ہیں, ان کو آپ انڈلج کر کے انوالو نہیں کریں گے, ان کی نہیں سنیں گے. سر تو ان کے درمیان جو گیپ ہے نا, کسی اور کی سنیں گے, یہ جو گیپ ہے سر ان کے درمیان, جو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو لوگ ہیں, تو ظاہری بات ہے یہ تو صرف ایک مہینے کی ہی حکومت ہے, پچھلی حکومت تو 3.5 سال سے زیادہ تھی نا, تو کیوں ان لوگوں سے انہوں نے کوئی ڈسکس کیوں نہیں کیا؟ تو یہ برج کون یہ کرے گا؟ آئی تھنک جب آپ پاور پہ بیٹھ جاتے ہیں, کرسی پہ بیٹھ جاتے ہیں, یو آر اے ڈفرنٹ پرسن. آج یہاں بیٹھے ہیں تو یو آر اے ڈفرنٹ پرسن, آپ کا مائنڈ سیٹ, آپ کا بیہیویئر, آپ کا ایٹیٹیوڈ بڑا چینج ہو جاتا ہے. تو آپ جب بیٹھ جاتے ہیں کسی پاورفل چیئر میں تو آپ سمجھتے ہیں کہ آئی ایم اے گاڈ فادر, تو بس میں سمجھتا ہوں مجھ سے اچھا کوئی دنیا میں نہیں سمجھتا, بس میں کسی. تو آئی تھنک ایڈوائس لینا ہے سم تھنگ ایلس, انوالو کرنا ہے سم تھنگ ایلس. تو آئی تھنک یہ جو پچھلی حکومت نے, ٹھیک ہے اس کے اپنے مسائل, ہر حکومت کے چیلنجز ہوتے ہیں, جو کووڈ کا جو ایک امپیکٹ تھا وہ بھی بڑا سبسٹینشیل امپیکٹ ہے, ناٹ ہیئر. میں ابھی استنبول بات کر رہا تھا اپنے ایک دوست سے, وہاں 225% انفلیشن چل رہی ہے وہاں. ہم تو اس وقت 25-27 ان آفیشیل پہ جا رہے ہیں جی, مے بی اب جو حالات چل رہے ہیں 30 تک چلے جائیں گے. تو اس کا امپیکٹ, لیکن دوز آر اسٹرانگ اکانمیز, ان کے بیلنس آف پیمنٹس کا ایشوز نہیں ہے, ان کی ایکسپورٹس اچھی ہیں, تو وہ کہیں نہ کہیں سے وہ اپنی اکانمی کو وہ اسٹیبل کر دیتے ہیں. ہم تو کہیں بھی اچھے نہیں ہیں, نہ ایکسپورٹ اچھی ہے, امپورٹ پہ ڈپینڈنٹ ہیں, ہیویلی قرضوں پہ ڈپینڈنٹ ہیں, انٹرنل لونز انٹرنل ڈیپ دیکھ لیں راکٹڈ ہو گیا ہے, شوٹ اپ ہو گیا ہے, ایکسٹرنل دیکھ لیں وہ آسمان پہ چلا گیا ہے. تو آئی ڈونٹ نو کہ آپ کب تک ساری زندگی آئی ایم ایف کے پاس, ہم تو بچپن سے دیکھ رہے ہیں آئی ایم ایف کے بعد. سر اس پر ذرا بات کریں گے آئی ایم ایف کے حوالے سے. ډاکټر صاحب طرف ته ځم. ډاکټر صاحب دغه چې کوم د سرو قیمتونه دي نو پای کې هم وسره چې کوم ډالر قیمت اپ ډاون راځي نو پای کې هم اضافه روانه ده. دا سره چې کوم دي یا سره در چې کوم دي ولې د ډالر سره د ډایرکټ تعلق ولې دی, ولې دا تړلی شوی ډالر سره؟ ډیره مهرباني ارشاد خان. زه خو اول د مشرق ټي وی ډېر شکریا ادا کوم چې په دې ښه یو غټه موضوع باندې موږ له ټایم راکو. زه خو یم چې د پاکستان په تاجرانو کې چې کوم ځپلي شوي خلک دي نو هغه صرافه برادري د زرګران دي. ځکه چې که کرونا وه دي ته مشکلاتو, کرونا ختمه شوه, زموږ د دې زرګرانو صرف سیزن ته کتل وي, چېرې سیزن به راځي, موسم به ښه کېږي, نو د ودونو موسم به راځي, نو هغې کې 2-3 کاله مونږ هغې کې هم واله خوړل, هغې کې مونږ سره جبې وشوې, دغه وشوې یاره چې تاسو ته به مونږ بلا سود قرضې درکو, په هغه پسې یو تشې وعدې وې ختمې شوې. د هغې په وجه باندې زمونږ هر دکاندار سره یعنی صراف سره تقریبا 8 کسان ریلیټډ دي کاریګران. نو په هغه کرونا په دغه کې داسې وشو چې ډېر کاریګران غریبانان چې کوم دي که نه, هغې خپل کارونه پرېښول او لاړل, یا دیاړي شروع کا, یا چا رکشې واغستې, یا څه خو زرګري پرېښوه. چې کوم پاتې خلک پکې وو چې یاره زه مونږ به الله پاک کامیاب حالات به ټیک شي. او جی هغه اوس چې کوم دا سونه دی 1,42,500 نن د دې ریټو دی چې سونه دې ته ورسېده نو هغې نور هم پریشان شو. تېر میاشت دوه کې څومره اضافه شوې ده؟ یہ تېر میاشت کې خو جي داسې عجیبه اپ اینډ ډاون دی پکې چې خلک نه راځي. ګاګ چې کوم دی ګاګ دی انتظار کې دی, کله وی زیاتیږي کله وی کمیږي, خو کمیدو خو چانس نشته چې کم څنګه عدنان صاحب وایي چې ډالر په کم ریشو باندې روان دی او سونه تیز روان دی. زه نشم ویلی چې دا ګولډ به فی الحال چې کم ملکي حالات دي او کم مونږ ګورو, نو زه نشم ویلی چې دا ګولډ به واپس د خپل ځای ته راشي. د دې چې کوم ډالر دی نو ډایرکټ مطلب بهر ملک نه دا ټول دغه راځي دلته دغه سره چې کوم دي د هغې سره ډایرکټ په ډالرو کې د هغې حساب کتاب کېږي, ځکه دې قیمتونو کې اضافه کېږي. بالکل مخکې ډالر سره وه, بیا چې کله دی وکته چې یاره اوس یورو لږه مخکې روانه شوه, دی ډالر نه شاته شول, دی یورو ته کنورټ کا. چې کله پوه شول چې یاره اوس بیا ډالر په دغه باندې دی, نو بیا دا دې سره دغه دا یو علمي سازش ورته زه وایم چې دا یو علمي سازش روان دی. ګینې حالانکې دلته مونږ یو ځل پروګرام کړی, ما د هغه ریکارډینګ خبره کړې وه د کویټه د هغه نه, کچېرې دا د دې مونږ ته سہولیات میلو شو که نه, نو بیا به نه دا ډالر سره وي, هېڅ سره به هم نه وي, مونږ ته به د په خپله ځمکه باندې الله پاک دا سونه راکوي انشاءالله. صحیح. تېر وخت کې که موږ وګورو ډاکټر صاحب 2015 شپږم اووم اتم لسم دغه وخت کې به اضافه کېدل ډېره کمه به کېدله. تاسو چونکې دې سره تړلي هغې تاسو ته به ښه پته وي,
اوس چې کوم دا وروستي څو کلونه دي په دې کې په یو ځل باندې ډېره اضافه کی بیا د دې څه وجوهات دي؟ د دې وجوهات خو دا وي چې مخکې کم زه به دویم چې ګورنمنټ مخکې چې کم ګورنمنټونه هغې کې دا سیسټم ډېر زبردست را روانو په کال کې به تقریبا ثابت کال کې به د دې ریټو نه خطو بس که چېرته خطو به یا 500 لاندې یا 1000 داسې فرق به راتلو خو چې اوس کم دا ملکي حالات را روان دي او کم سے کم دا د دې 45 کالو نه بس بالکل دې بریکونه نیو بس په مخه روانه ده حالانکې دې کې اوس هم داسې زرګران شته چې هغې سره 2-3 کالو مخکې زاړه اډرونه پراته دي هغې غریبانان پریشانې دي چې ما اډر په 50,000 کې اخیستی دی اوس چې زه جوړوم نو توله خو په 142,000 کې جوړوم هغې هلته پریشانې دي مخکې به دې کې موږ ته پریشاني نه وه که موږ له به چا اډر راکړو نو موږ به داسې وایو چې که 2 کاله پس به مغه رالو ریټ خو به نه چینج کېدو که نه نو دا هسې ستاسو په دا کې شته ده چې دومره یو کس دومره کال پس راشي ووایي چې تاسو ته ما په دا کې دا درکړه ظاهري خبره ده خو تاسو به د هغې مطلب د هغې په تاسو باندې دا بیا فورس وي چې او په تاسو ما ته هم په دې کې دا درکوي چې په کومه خبره شوې اوس نه کېږي جي مخکې به کېدل مخکې به ریټ نه خطو که نه او خار سر موږ له خو دا زمیندار هم ډېر راځي دي خو غریبانان خپل فصل ته ناستي چې یار زه به فصل کوم دې نه به چې ماله کم آمدن راځي نو زه به زوی له واده کوم یا لور له به واده کوم بیا به زرګر له رالل هغه باندې به کالې جوړولو هغه ټایم مونږ هم برداشت شو ریټ به هم نه خطو نو سیسټم صحیح و اوس خو چې کم کسټمر راځي مونږ ورته اول وو چې یار 1/3 مونږ سره ته ایډوانس راکړه که دې نه راکوي راله نو سبا د هغې ریټ زیاتېږي بل ورځ د هغې ریټ زیاتېږي نو مونږ ته پکې تاوان دی او یوازې چې دا 1,42,000 روپۍ توله خو نه ده دې سره مزدوري ده دې سره پالش دی نو دا تقریبا 1,60,70 ته رسي نو دا غریب سړی به چېرته نه افورډ کوي زه خو نشم ویلی چې دا د ډېرو جینکو د هلکانو ودونه پینډنګ پراته دي صحیح دې انتظار کړي چې دا به ارزانېږي خو لا فی الحال چانس نشته دا ارزانی صحیح ایسا حالات مونگی نہیں لگے صحیح عدنان صاحب یہ ڈالر جو ہے آپ نے بات کی بھی کہ مسلسل اوپر جا رہا ہے اور روپے کی قدر میں کمی دیکھی جا رہی ہے تو اثرات اس کی کیا ہو اثرات مطلب اگر ہم ذرا بات کر لیں کن کن مدات میں ہمارے اوپر اثرات پڑیں گے؟ دیکھیں یہ کیوں جا رہا ہے یہ کیوں ہو رہا ہے یہ فینومینا کیوں ہو رہا ہے جی دیکھیں آپ کی جو کرنسی ہے وہ بہت کمزور کرنسی ہے وہ ڈپینڈنٹ ہے انفلوز پہ تقریباً اپریل میں 3 بلین ڈالر انفلو آیا ریمیٹنس آئے ہیں اس کے اوورسیز پاکستانیز کے پھر آپ کو ایکسپورٹس پہ آتے ہیں یا ڈفرینٹ ہیڈس پہ آتے ہیں تو یہ اس پہ ہم ڈپینڈنٹ ہیں اکانومی اس وقت اسٹرانگ ہوتی ہے جب آپ کے پاس ریزرو بہت زیادہ ہوں مطلب آپ کے اکاؤنٹ میں بہت زیادہ ڈالر یورو یا پاؤنڈس پڑے ہوں کہ آپ اپنے ملک کے ایکسپینڈیچرس کو بیئر کر سکیں اور آپ کے اپنے ملک کے جو ایکسپینس ان کو کر سکیں سب سے بڑا جو بلنڈر ہوا ہے نا جی اوبیسلی آپ مجبور تھے آپ کو IMF کے پاس جانا تھا آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا آپ نیگوشیٹ نہیں کر سکے یہ جو آپ نے روپیز کو اوپن مارکیٹ فلوٹنگ پہ کر دیا جس کو فری فلوٹ بھی کہتے ہیں مارکیٹ ڈٹرمنیشن بھی کہتے ہیں فری اس نے اس ملک کو آج خراب کر کے رکھ دیا یہ ان اکانومیز میں یہ چیز ہوتی ہے وہ وہاں یہ ہوتا ہے کہ جہاں کرنسی اسٹیبلٹی ہوتی ہے بہت سی دنیا کے ملک میں یورپ میں ہے مڈل ایسٹ میں ہے فار ایسٹ میں ہے جی کہ وہاں ان کی فلکچویشن ہوتی ہے تو سینٹس میں ہوتی ہے وہ کوئی اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہوتا آپ کی اکانومی میں یا اس کی ایکسپورٹ آرڈرز پہ یا امپورٹ آرڈرز پہ اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہوتا جی ہم اس وقت پریپیئرڈ نہیں تھے کہ آپ بہت سے پروگرامز دیکھے ہوں گے بہت سے آرٹیکل لکھے ہوں گے انہوں نے کہا ہوگا کہ جی وی نیڈ اٹ ہمیں بڑا کرنا تھا اور ہم نے روپیز کو آرٹیفیشلی اپ ہولڈ کیا ہوا تھا اور ایکچولی ہر سال 2 سال کے بعد انٹرنیشنلی اسٹینڈرڈ ہے 5% ڈیویلیویشن تو ہمیں کرنا تھا اور ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں تھا ہم نے بڑا صحیح کیا اور مارکیٹ اپنی ڈٹرمنیشن خود کر دے گی اب آپ مجھے بتائیں آپ نے روپیز کو تو میرا یہ ویو ہے ہو سکتا ہے مجھ سے بہت سے لوگ ایگری نہ کریں جی جی I think that was a point, suicidal point for the economy of Pakistan. 120-125 کا ڈالر تھا آپ نے اس کو مارکیٹ ڈٹرمنیشن اب مارکیٹ میں حکومت کے پاس ڈالر نہیں ہے حکومت کے پاس وسائل نہیں ہے تو ڈیمانڈ بڑھ گئی سپلائی کم ہو گئی تو پریشر آ گیا اسٹیٹ بینک پہ جب اسٹیٹ بینک پہ پریشر آ گیا تو آبویسلی پہ ڈیمانڈ سپلائی ہے کیونکہ اب آپ نے جو فری فلوٹ کیا ہے تو بیسیکلی آسان لفظوں میں ڈیمانڈ سپلائی بیلنسنگ ہے وہ اپنی خود ویلیو ڈٹرمن کرتا ہے ڈیلی بیسس پہ یا آورلی بیسس پہ ٹھیک ہے اگر ہم یہ نہ کرتے تو آج بھی ہم 120 نہ ہوتا تو 125-130 تک چلے جاتے تو اس کا جو امپیکٹ تھا اوور اکانومی میں وہ بہت سبسٹینشیل نہ ہوتا سر آپ نے 5% کا کہا نا
5% انٹرنیشنل ٹھیک ہے، انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ ہے. اینول. اور پاکستان میں کتنا ہوا اس سال؟ آپ حساب لگا لیں 120 کچھ تھا, 115 تھا آئی تھنک جب یہ ان کی حکومت آئی تھی. آج تو یہ آئی تھنک یہ 185 پہ چھوڑ کے گئے تھے. تو آپ حساب لگا لیں کتنا ہو گیا, 70 روپیز سم تھنگ ہو گیا. تو اب آپ بتائیں کہ اب دیکھیں پیٹرول پہ سبسڈی دیتے ہیں, اس کا بیلنس آف پیمنٹ پہ ہماری اکانومی پہ, کیونکہ اس کے لیے آپ نے سبسڈی دینی ہے تو کہیں سے ارینج کرنا ہے پیسہ. روپی ڈیویلیوڈ ہو رہی تو آپ کی سبسڈی کا انفلیشن تو ویسے ہی چل رہی ہے. تو میرا ذاتی خیال ہے کہ یہ سبسڈی ختم کر دینی چاہیے اور قوم کو سمجھنا چاہیے کہ ہم ایک بہت آئیڈیل سچویشن میں یہ ملک نہیں ہے, نہ پہلے تھا نہ ہے, لیکن ہم ایک بڑے وال پور میں پھنس گئے ہیں, ایک مطلب ایک سچویشن میں ایسے پھنس گئے ہیں کہ جہاں ہمارے پاس کوئی آپشنز نہیں ہیں. ٹھیک ہے, تو اب اگر وہ سبسڈی ختم کرتے ہیں جو تقریباً 50 روپے پیٹرول پہ اور 60-70 روپے جو ہے اور ڈیزل پہ ہے, اس کو ود ان دا 1 منتھ کے اسپیس پہ یا 2 منتھس کے اسپیس پہ آپ ختم کریں, کیونکہ اس کا بڑا امپیکٹ آ رہا ہے آپ کے بیلنس آف پیمنٹ پہ. آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں اس کو کیسے سبسڈائز کریں گے آپ؟ ٹھیک ہے ګرانو کتونکو خبرې ترې به عمده شانتي روانې یو پروګرام کې موږ سره د میټیم دی وړه شانتي دمه کوو واپس راځو موږ سره اوسئ. د مې نه پس یو ځل بیا پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایو. په نن پروګرام کې دغه د ډالر چې کوم په هغې په قیمت کې مسلسل اضافه, د روپۍ قدر چې کوم دی هغه مسلسل کمیږي. په دې باندې خبرې اترې روانې. دا وخت موږ پروګرام کې جاین کړي یو ډاکټر زلاکت خان صاحب چې د پېښور یونیورسټۍ اکنامک ډپارټمنټ پروفیسر دي. ډاکټر صاحب پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایم. السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام. ډېره مننه ډاکټر صاحب. لږ دا وایي چې په روپۍ په قدر کې مسلسل کمی را روان دی. څه وجوهات دي؟ حکومت په کوم ځای کې ناکام دی چې دغه مسلسل اضافه روانه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خبره خو ټولو نه دا ده چې یوازې زمونږ د روپۍ دا قدر چې کم دی نو دا غورځېږي نه. د ډالر په مقابله کې نور ملکونو کرنسیز چې کم دي نو هغه هم مخ په ښکته روان دي. جی. چې د یوکرین کرایسیس او نور دا چې کم کرایسیس چې دي د هغې په وجه باندې نو د روپۍ هغه خو ډېر ظاهر وجوهات دي چې زمونږ ایکسپورټس کم دي, امپورټس نو زیات دي, او په پولیټیکل انسټیبلټي دا آئی ایم ایف سره خبرې اترې روانې دي. دغسې کم نور فرینډلي کنټریز چې دي هغوی سره دغه دی هغوی دې ته ګوري چې آئی ایم ایف سره زمونږ ډېر وشي نو هغې نه پس به معاملات مونږ سره طی کوي. نو دا ټول فیکټرز داسې دي چې هغه د دې روپۍ د قدر غورځېدو په دغه کې خپل رول پلی کوي لګیا دي. صحیح. ډاکټر صاحب د کم دغه د روپۍ قدر کې کمی روان دی, تاسو وایئ چې نورو ملکونو کرنسي هم غورځېږي, ډالر کې مسلسل اضافه روانه ده. نو بیا زمونږ که نور اثرات دي په خپل ځای خو د قرضو چې کوم زمونږ دي په کې څومره اضافه د دې دغه سره کېږي؟ نو دا خو ظاهره خبره ده چې څومره زمونږ کرنسي چې کومه ده د ډالر په مقابله کې کمیږي. نو که فرض که مخکې ډالر په 100 روپۍ باندې او مونږ یو ډالر قرض اخیستی نو 100 روپۍ به هم واپس کولې, اوس په 200 روپۍ تقریبا نن لګیا دی رسیدونکي دی یا رسیدلی کېدی شي. نو اوس په د یو ډالر مقابله کې به 200 ورکوي. نو دا چونکې او د څو ورځې کې خو ډېر په تیزۍ سره دا دغه قدر لګیا دی د روپۍ د ډالر مقابله کې غورځېږي. نو داسې اوس کیلکولیشنز کوي ورسره به دغه عمره بیروني قرضې زموږ چې کوم دي هغه هم سیوا کېږي. صحیح. ډاکټر صاحب زمونږ نوی حکومت چې کوم دی نو هغه په تیلو باندې ډېر زیاته سبسډي ورکوي. په دې صورتحال کې دغه سبسډي چې کوم ده د هغې نه معیشت ته څومره نقصان نسي؟ خبره دا دی چې دا خو تیر حکومت اناونس کړی وه چې یاره جون پورې به دا مونږ برقرار ساتو, او کله چې عمران خان صاحب دا خبره سنل کړه چې زما حکومت د لږو ورځو میلمه دی او دا تلونکی دی, نو په دنیا کې یو ملک زما په خیال پاکستان به وایي یا یو څوک ملکونو کې به چې په هغه په آیل باندې سبسډي ورکړی کېږي چېرته چې آیل په زیات ګرانه بیه اخیستې کېږي او په ارزانه باندې خرڅولی کېږي. نو ظاهره خبره ده رزلټ به همدغه روځي چې دا کم اوس دی, ځکه چې آیل زموږ خپل خو دومره نه دغه کو خپل ضرورت خو موږ خپله نشو پوره کولی. آیل امپورټ خو زموږ ډېر زیات دی.
چې آیل پرایسز په انټرنیشنل مارکیټس کې کیږي او موږ دا سبسيډي آلته څومره پرایس ته کیږي او موږ پرایس په خپل ځای باندې ضروري دا سبسيډي ورکو نو دا سبسيډي اماونت کې کم دی دا به ور سره یا دا ریټ چې دی دا به ور سره سیوا کیږي صحیح او برډن ټول په حکومت باندې راځي ځکه چې د حکومت سره دومره ایوینیوز خو نشته چې د اگې نه ور سره ریسورسز جنریشن کیږي صحیح ډاکټر صاحب د قرضو لپاره کوم خبره کوو نو منګه حکومت چې کوم دی نو هغه آی ایم ایف ته ځي یا د نورو بهر ملکونو نه چې کوم دی نو هغه قرضې اخلي خو بیا د آی ایم ایف شرایط چې کوم دی نو هغه ډېر سخت دي پای کې مختلفو شیزونو باندې ټیکسونه لګول دي دغه سبسیډي ختمول دي موږ سره پاکستان سره بل څه آپشن شته نو ما خو څنګه تاسو ته عرض وکړو چې بل آپشنز خو موږ سره دا دي چې نو فرندلی کنټریز چې کوم دي نو هغې نه غواړو یا نور انټرنیشنل فاینانشل انسټیټیوشنز چې دي یا کنسورشیمز چې دي هغه طرف ته لاړ شو خو هغه ټول چې کوم دی آی ایم ایف چې یو ډېر مرکزي رول پلی کوي په انټرنیشنل مانیټري سیسټم کې نو هغه ټول دې ته ګوري چې یاره آی ایم ایف سره د دې ډیل کېږي په کوم کنډیشنلیټیز باندې کېږي نو اکارډنګلی به بیا مونږ فردر چې کوم دی د پاکستان سره ځو او بل خبره دا ده چې آی ایم ایف خو یو خبره کم ملک له قرض ورکوي یو خبره ورسره دا هم کوي چې خپل هغه د پښتو خبره چې شاړی نه خپې مه باسه خپله کپړه د خپل صادر مطابق د صادر چې کوم دی د کپړې مطابق کو کټ کوه هغه دا وایي چې تاسو څومره ریسورسز دی هغه هومره خپل خرچې وساتئ که خرچې دومره نه شئ ساتلی او موږ نه قرض لي نو بیا راته لارې وموښئ چې کم ځای نه به تاسو ریونیو جنریشن کوئ چې د خپلې پیسې موږ ته واپس کړي نو هغې چې د ټولو نه آسان دغه دا وي چې بیا کم ملک له قرض ورکوي هغې ته وایي چې په یوټیلیټیز لکه بجلی باندې شو ګیس باندې شو یا آیل پرایسز په دې چیزونو باندې ټیکسز ولګوي یا کم تاسو سبسیډیز ورکوئ ایمنسټي سکیمز مو اناونس کړي هغه ټول به ډرا کوي او پیسې راغونډې کړي چې بیا موږ ته خپل دغه کې واپس کې ځکه چې آی ایم ایف دې خبره کې هم انټرسټډ وي چې زه تاسو ته قرض درکړم نو دا پیسې به تاسو بیا به موږ چېرته نه راواپس کوئ نو د چېرته نه راواپس کولو دپاره راته بیا لارې وموښئ چې دا لارې دي تاسو سره او دلته نه تاسو ریسورسز چې کوم دی هغه جنریټ کولی شي صحیح ډیره مننه ډاکټر زلاقت خان صاحب تاسو په دغه ایشو باندې خپل نظر چې کوم نو شریک کو ډاکټر صاحب نن سبا خبرو کو څه صورتحال دغه ډالر چې اپ ډاون نازینو مارکیټ باندې څه اثر شته مارکیټ باندې خو د ډالر د وجې ډیر زیات اثر دی په هر کاروبار باندې خو سپیشلی زه خو په بازارګرانو خبرو کوم چې زموږ په بازار باندې خو د دې ډیر زیات اثرات پرېوتي دي لکه ټول چې کم دی نو نن چې ما خپل بازار کې سروې کړی دی نو ټول دکاندارانو همداسې ناستو ګاهک نشته څوک راځي نه بس همدې خبرو ته غوږ دی چې ډالر 200 ته لاړو 195 ته رالو بس دې خبرو ته نښتي دي او دې ته ناستي چې یاره اوس به مخکې به څه کېږي اوس دې کې ډېر داسې کسان شته چې مخکې به داسې و چې خلکو به د سره زر ځان له واغستل چې زه یاره لږ به ګران شي نو بیا به یې خرڅ کړو هغه کسان هم اوس نشته هغې هم یېرېږي که موږ دا پیسې په صدقه کې انویسټ کړو هسې نه چې که دا ډالر یا एकदम رالړی شي او دا سونه رالړه شو نو موږ به تاوان وکړو پکې نو هغې هم نشته نو د هغې د وجې بس زموږ دغه ته چې کوم جولري دغه دی صنعت دی دې ته ډېر زیات نقصان ورسېدو او د ډالر د وجې ډېر زیات ورسېدو چې فی الحال کاروبار نشته پکې پرې تېر 2 کاله کې تاسو ویلی شئ چې کمی شوی دی فرض که څنګه چې نن صورتحال دی نن تاسو وایئ چې 142 پلس ته ورسېدو که نه دا تاسو ویلی شئ په 2 کاله کې که فرض کمی شوی دی میکسیمم څومره شوی دی نه دی شوی کمی یو روپۍ هم نه شوی بالکل جی بس مسلسل روانه ده چې څنګه ډالر روان دی داسې ورپسې د هغه وړان هم دی او دی ورپسې په ځمکه روان دی دی خو البته یې نه شي که نه سونه ده نو بس هغه الوزي او دی ورپسې روان دی د دې یو رنګ سفر روان دی او اوس پته نه لګي چې د دې به بریک کم ځای کې راځي دا چې کوم د 2021 کوم فاینانشل ایئر دی کوم شي موږ به یو کال یو نیم خبره کوم وګورو په دې کې څومره اضافه شوې ده په دې دغه په دې کال کې جی سر دا 2022 کې یادوي 2022 کې چې کله دا سٹارټ شوی دی جنو د 1.15 نه والا بس د 1.15 نه دی روان شوی دی دا 1.42 باندې ودرېدو حالانکه 2021 کې لږ شانتي دی لږ ریورس راغلیو تقریبا 1.33 ته رسېدلو بیا د 1.8 ته رالو 1,08,000 ته توله راله هغې کې لږ خوځېده اوس د 2022 کې خو چې دی د 1.15 نه روان شوی دی نو به د اخري دغې چې کم دی نو د 1.42 باندې فی الحال ولاړ دی خو هغه وجه هم د دې ډالر د بل څه وجه خو نشي کېدی او د دې د قیمتونه فکس کېږي کوم ځای کې د څه د دې ګولډ قیمتونه خو داسې دي چې د دې فکسنګ نشته جي
د دې فکسینګ به وو خو که چېرې موږ له حکومت دا یو فایده راکړې وه چې لکه موږ ته دا پېښور فری زون کړی وي جی که موږ د دوبۍ نه سامان وړو یا موږ وړو هلته نه هم وړو نو دې کې به زموږ ډېر کاریګران هم انوالو وو د هغوی کاروبارونه به هم نه خرابېدل او خاص کر زموږ د چې څونه صرافان دي دې کار به نه خرابېدو خو چونکې هلته نه پرېږدي نه هلته چې دلته یې وړې خو یا یې د نه نیسي او یا پې دونه ټیکس لګوي چې هغه بیا د وړو نه دي صحیح. نو که چېرې دا فایدې هم موږ له راکړه نو بیا به موږ ته په دې ریټ کې هم څه نقصان نه وي. مطلب تاسو اوس چې کوم ریټ عام مقرر کیږي په اخبارونو کې موږ وینو په ټي وي ګانو باندې چلیږي چې یاره د نن دا قیمت دی پرون دا او سبا به دا وي دا مطلب څومره چې دا کیږي نو دغه بل ځای کې چېرته فکس کیږي هغه تاسو دا کوئ دلته؟ بالکل چې د دې خو سټاک ایکسچینج چې دي که نه بهر دي جی هلته چې هغوی څه ریټ ورکړي خو د ډالر د وجې ریټ ورکوي که نه هغوی چې څه ریټ ورکړي نو بس بیا آل پاکستان کې بلکې آل ورلډ کې هماغه یو ریټ چې لګیا دی. صحیح ٹھیک دی جی ګرانو کتونکو خبرې اترې به روانې وي پروګرام کې وړه شانتې ده او د مینه چې واپس راشو نو دغه چې کوم سبسډي ورکړی کېږي په دې باندې به هم خبرې کوو دغه د سرو زرو سره چې کوم تړلي نور خبرې دي په هغې به هم خبرې کوو پروګرام کې وړه شانتې دمه کوو. د مینه پاس یو ځل بیا پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایو دغه ډالر قیمت کې مسلسل اضافه او د هغې اثرات چې کوم دي په هغې باندې خبرې ترې روان دي. عدنان جلی صاحب یہ جو ہمارا انحصار جو ہے وہ اکثر زیادہ تر بیرون قرض ہو یا IMF پر ہے تو ہمارے پاس کوئی اس سے کوئی آپشن ہے کوئی پلان ہے ہمارے پاس؟ اور دیکھیں جی پاکستان جو ہے اور بہت سی دنیا کے ملک ہیں وہ ڈالر بیس اکانومی ہے. آپ کی ڈپینڈنسی ہے وہ ہارڈ کرنسی میں اور مینلی ڈالرز میں ہے. کچھ کنٹریز میں آپس میں کرنسی سواپ کیے ہوئے ہیں. کرنسی سواپ کا مطلب یہ ہے کہ جی ہم لوکل کرنسی میں ٹریڈنگ کریں گے, آپ یون میں کر لیں ہم آپ کو روپیز دے دیں گے, لیکن وہ بہت کم ہے جی. سو مینلی بھی ڈالر بیس اکانومی, تو obviously اس کا امپیکٹ تو ہوتا ہے. اب ہم کیسے جان چھڑوائیں؟ جی جب تک ہماری ایکسپورٹس نہیں بڑھیں گی ہماری پالیسیز ایک فرینڈلی پالیسیز نہیں ہوں گی, ہمارا ٹیکس پیئر ایمانداری سے ٹیکس نہیں دے گا, ہماری گورنمنٹ اپنے خرچے کم نہیں کرے گی. ٹھیک ہے, بڑا سبسٹینشیل اماؤنٹ جو ہے وہ گورنمنٹ کو رن کرنے پہ لگتا ہے, اس میں بڑی اس کو ری آرگنائز کر کے بڑی ڈراسٹک چینجز لانی چاہیے. جب تک ول پاور نہیں ہوگی تمام سیگمنٹ پہ, بزنس مین میں, پولیٹیشنز میں, بیوروکریسی میں, اینڈ دا لسٹ گوز آن اینڈ آن اینڈ آن, جب تک ہماری عیاشی ختم نہیں ہوگی, ہماری لائف سمپلیفائڈ نہیں ہوگی اور ہم اسٹیٹ پہ برڈن کم ڈالیں گے اور لائف کو سمپلیفائڈ نہیں کریں گے, کچھ بھی نہیں ہوگا. آج ہمارے بڑوں کے سامنے IMF ورلڈ بینک تھا, ہماری زندگی میں, ہمارے بچوں کی زندگی میں بھی یہ سچویشن انفارچونیٹلی رہے گی, کیونکہ جب آپ کو تو پیسہ چاہیے نا, آپ کو اپنے جو ڈے ٹو ڈے ایکسپینڈیچر پے کرنے کے لیے پیسہ چاہیے, آپ کو انٹرنیشنل جو لونز لیے ہیں ان کی ریپیمنٹس کے لیے پیسہ چاہیے, آپ کی انٹرنیشنل اوبلیگیشنز ہیں, ایکسپورٹرز کے اور امپورٹرز کے لیے آپ نے ڈالرز ارینج کرنے ہیں. تو آئی تھنک یہ پورا ایک چین ریئیکشن ہے, اس سے آئی تھنک بہت مشکل ہوگا کہ ہم بہت جلدی کی جان ہماری ہو جائے, لیکن اس میں یہی ہوگا کہ ول چاہیے, اور اف وی آر سنسیئر ود دس کنٹری تو پھر ہم سب کو بیٹھ کے کلیکٹیو وزڈملی کام کرنا ہوگا. میری ایک بڑی ریکویسٹ ہوگی, میں آپ سے لاسٹ پروگرام میں بھی کہی تھی کہ پروونشل گورنمنٹ ہو یا فیڈرل گورنمنٹ ہو, وہ ایڈوائزری کونسلس تو ضرور بنا لیتے ہیں, اکنامک ایڈوائزری, فائنینشیل ایڈوائزری, لیکن وہ کیا کرتی ہے, اس کی ڈلیوری کیا ہے؟ تو ایسے بندے ان فورمز میں لائے جائے کہ جو کچھ کرنا چاہتے ہیں اس ملک کے لیے, کچھ کام کرنا, ان کا انٹرسٹ یہی ہے, ان کا انٹرسٹ کہیں باہر نہیں ہے. تو آئی تھنک ایسے فورم ہو, بزنس کمیونٹی کو انوالو کریں, ان سے پوچھیں, پھر ان کی سنیں نا, یہ نہ ہو کہ کپ آف ٹی پہ بلا لیں اور سنیں اور بس کچھ بھی دیکھیں امپلیمنٹیشن آپ کو کرنا ہوگا. کیا پروونشل بجٹس ہیں, اب آپ کو پلاننگ بیٹھ کے کلیکٹیو وزڈم کے ساتھ سب کو بیٹھ کے ایک 50 سال کی پلاننگ اس ملک کے بارے میں کرنا ہوگا, ویئر پاکستان شوڈ بی ناؤ, ٹمورو اینڈ آفٹر 50 ایئرس. تو جب تک ہم یہ نہیں کریں گے ایڈ ہاک بیسس پہ, اور بس آج فیصلہ ایک ہے, شام کو ایک ہے, صبح ایک ہے, آئی تھنک کچھ آپ کو کوئی اچھا ڈویڈنڈ, اکنامک ڈویڈنڈ نہیں مل سکتا. صحیح سر, حکومت نے فیصلہ کیا کہ جو غیر ضروری اخراجات ہیں اس کو کم کریں گے اور امپورٹ کو کم کریں گے, تو اس کی کیا اثرات ہوں گے؟ امپورٹ پہ آپ اننیسیسری امپورٹس کم کر دیں. بسکٹس امپورٹ ہو رہے ہیں, چاکلیٹس امپورٹ ہو رہی ہیں, اننیسیسری چیزیں ہو رہی ہیں, بڑی پوش کاریں امپورٹ ہو رہی ہیں. اوبیسلی آپ اس پہ اپنا پرسنٹیج 200%, 300% جو بھی ہے ویری کرتا ہے,
CC پہ جی جی آپ وہ لے رہے ہیں, لیکن اس کی کیا ضرورت ہے, کیونکہ وہ جتنی ہیوی کارز آئیں گی اس کا پیٹرول کنزمپشن بھی زیادہ ہے. تو اچھا پھر دیکھیں, آپ 100% امپورٹ کم نہیں کر سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جب ایکسپورٹ کرتے ہیں نا, میں ایوریج بات کروں گا, کسی انڈسٹری میں زیادہ ہے, ریل گاڑی کسی میں کم ہے. جی جی. تو 40% جو اس کا جو انپٹ ہوتا ہے ایکسپورٹ کا, وہ آپ کا را مٹیریل یا جو چیزیں وہ ایکسپورٹ کا وہ امپورٹ ہوتی ہیں. جی جی. جب آپ روپیز ڈیویلیوٹ کرتے ہیں, اور ایک تھیوری یہ ہے کہ جی ہوئے تو ٹیکسٹائل بڑھ جائے گی, یہ بڑھ جائے گی, ہمارا روپیز سستا ہو جائے گا, لوگ نہیں, اس کا کوئی امپیکٹ آپ کو کیا ہے. آپ میکسیمم 25-26 بلین کی ایکسپورٹ سے کبھی آگے بڑھا ہے پاکستان؟ بہت بھی اگر آپ اسکویز کر لیں تو 30-35 بلین سے اوپر کا ہمارا پوٹینشیل ہی نہیں جانے کا. بزنس مین کے پاس بجلی نہیں ہے, سیکیورٹی نہیں ہے, پانی نہیں ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد اس کو ٹیکسز نے پریشان, جو آؤٹ آف پرپورشن ٹیکسز ہیں. دیکھیں جی جی, ہم ٹیکسز دینا چاہتے ہیں, ہم دے بھی رہے ہیں, لیکن دیٹ نیڈ ٹو بی ویری ویری سمپلیفائڈ. اس کو ایک سمپلیفائڈ فارمیٹ پہ ہونا چاہیے. مجھے پتہ ہو کہ میں اگر کوئی آپ آرڈر دے رہا ہوں انٹرنیشنلی, میں لیٹ سے $150 کا آرڈر دے رہا ہوں روپیز کے حساب سے, سڈنلی وہ اس میں بہت زیادہ فلکچویشن ہو جاتی ہے. تو سرٹن کیسز میں ایکسپورٹ میں چلو آپ کو جیک اپ ہو جائے گا, یو میک مور. امپورٹ میں کیا کریں گے, یو لوز منی. تو آئی تھنک آپ کو اب بیٹھ کے بڑا سوچنا ہوگا, تمام سیگمنٹ کو اس ملک کے بارے میں سوچنا ہوگا کہ کرنا کیا ہے. ٹھیک ہے. حکومتی سے ہٹ کر سر, بزنس کمیونٹی کی بات کی آپ نے کہ ان کا بھی ایک رول ہے. تو کن کن مدات میں جو ہے ہمارے ایکسپورٹ ہے نا, تو کن کن مدات میں ہو سکتی ہے اور جو ہو رہی ہے؟ ہمارا جو ہے ٹوٹل پائے کا جو ہے جو ایک میجر چنک ہے وہ ٹیکسٹائل ہے. ڈینم اس میں آتا ہے, ٹیکسٹائل آتا ہے, پلس اس میں ہماری انجینئرنگ کی چیزیں آتی ہیں. جی. اس کے علاوہ ہمارے کچھ تھوڑا بہت اسمال سیگمنٹ ہے اس کا, جیمز اینڈ جیولری کا. انفارچونیٹلی بڑا پوٹینشیل ہے جس میں ماربل مائنز, منرلز آتے ہیں, سو بڑا اسمال سیگمنٹ ہے اس کا. اس کے علاوہ جی ویریس چیزیں ہیں. فشریز ہے, کراچی میں ہے آپ کا, پلس اس میں آپ اور بہت سی چیزیں جو آپ ابھی تو آئی تھنک انہوں نے بین لگا دیے فوڈ آئٹمس پہ. پہلے رائس کرتے تھے, دالیں کرتے تھے, یہ کرتے تھے. تو آئی تھنک بہت سی چیزیں جو ہم مارکیٹ کر سکتے ہیں, اس سے ہم اچھا ریونیو بنا سکتے ہیں. لیکن یہی ہے کہ جی اس میں بیٹھ کے اب سوچنا پڑے گا کہ ہماری کیا اسٹریٹجیز ہونی چاہیے. یہ ہماری پالیسیز میں تسلسل نہیں ہے اس وجہ سے؟ آبویسلی نہیں ہے نا جی, نہیں ہے نا. صبح ایک پالیسی ہوتی ہے, شام کو ایک ہوتی ہے, ہمیں پتہ نہیں ہوتا, ایک نیا ٹیکسیشن آ جاتا ہے, ایک نئی چیز ہو جاتی ہے, ہمیں انٹیمیشن نہیں ہوتی. بلیو می, جتنا بزنس کمیونٹی اس ملک میں کام کر رہا ہے نا, اگر میں کہوں کہ وہ کسی حد تک جہاد کر رہا ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا. ٹھیک ہے سر, ٹھیک ہے. ډاکټر صاحب که موږ وګورو په تېرو وختونو کې رسم و رواج چې کوم زموږ خو ډېر زیات دا کېږي, د دې بیا چې دغه په ودونو کې سره چې کوم دي نو هغه یو ډېر زیات دغه لري, هغې کې چې هغه خامخا د هغې دغه کېږي. نو دغه دا چې کوم موجوده صورتحال دی نو په هغه کې څه کمی راغلی دی, بیا هغه چې کوم مصنوعي طرف ته د هغې خلکو رجحان هغې طرف ته څومره دی نسبت؟ دا ډېر خسته سوال دی. دې کې خو ډېر زیات فرق راغلی, لکه موږ چې خپل آبا و اجداد وګورو یا چې کوم پخواني خلک وو, نو هغوی به چې ودونو نو 1 کیلو 2 کیلو 3 کیلو هغوی ته سونه میلاوېده. بیا ورو چې کوم د حالات بدلیدل نو بیا چې کوم د پوش خلک وو, مالداره خلک وو, دوی به بیا هم ډېر سونه کوله. اوس خو که مالداره دي او که غریبانان دي, هغه دې لیول ته رالل چې صرف هغه وخت پې پاس کوي او ودیکه ورکوي. 50 ډېر کم سونه اوس جوړېږي لګیا دی. بیا دې کې ډېر داسې خلک وو چې مثال په طور کې 2 تولې سونه کوي, نو هغه ورسره بیا 3-4 سیټه آرټیفیشل واخلي مجبوراً, ځکه چې هلته خو هغه افورډ کولی نه شي او بیا د هغې ضرورت دی. نو دا خو آرټیفیشل په وجه خو ډېر زموږ کاروبار هم خراب شوی دی. خو بیا موږ دې ته څه په دې نه شو ویلی چې بس اوس د ریټ وجه ده, او ډېر غریبانان به داسې وي چې هغوی به خپل آرټیفیشل لپاره بیا جدا خپل لګوي. جی, د هغوی خپل جدا دوکانونه دي او هغه هم داسې راغلي دي چې بالکل ګولډ سره یو رنګ دی, لکه څوک یې نه پېژني چې دا آرټیفیشل دی که نه. نو مخکې اوسنۍ دغه کې ډېر زیات فرق راغلی دی. اکیلوګانو کارونه چې کم دی نو تولو ته ورسېدل,
او تولې اوس ډېرې کمې شوې چې ډېر تکړه سړی وي نو بس هغه د 500 تولو نه زیات نشي جوړولی نشي کولی ځکه چې په ډېر لږ یو 15-16 کاله مخکې دا په 50-60 روپیو میلاوېدل همداسې دی او اوس هغه 140 مطلب پاکې 3 ټایم اضافه وشو نو ډېر زیاته اضافه وشوه مخکې به چې لکه په دې ریټ باندې به 3 تولې کېدې نو اوس بیا لیډي یو تولې کېږي نو هغه خلک مجبور دي چې نشي کولی او ډېر مشکلات د دې ډېر زیات مشکلات دي خلکو ته پیښیږي لګیا دی صحیح ده ټیک شو ګران کتونکو خبرې اترې به روانې وي پروګرام کې وړه شانتي واپس راځو موږ سره اوسئ د مینا پاس یو ځل بیا پروگرام کی تاسو ته هرکلی وایو عدنان جلیل صاحب یہ جو پیٹرول کارڈ حکومت نے ایک وہ کیا ہے کہ ایک تجویز سامنے ہے کہ پیٹرول کارڈ متعارف کریں گے اور اس میں جو رکشا اور جو موٹر سائیکل ہے یا پبلک ٹرانسپورٹ کی گاڑیاں ہیں ان کو وہ سبسڈی دیں گے تو اس سے کچھ وہ ہوگا اور باقی جو سبسڈی ہے یہ ہٹائیں گے تو آپ سبسڈی دے سکتے ہیں کین پاکستان افورڈ سبسڈیز میں تو اس کے حق میں مطلب دیکھیں ایز بزنس مین سبسڈی دیکھیں انفلیشن جو ہے اس میں ہٹ کرنا ہی کرنا ہے جی جی صرف پاکستان میں ہٹ نہیں کرنا گلوبلی ہٹ کرنا ہے آپ دیکھیں آپ بہت سے ملک کا ڈیٹا اٹھا لیں دنیا کے ان کی انفلیشن 5 ٹائم بڑھ گئی ہے ٹھیک ہے تو آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ جی میں یہ کروں گا تو آپ سبسڈی دے رہے ہیں اس وقت پاکستان جو ہے فائنینشلی سبسڈی نہیں دے سکتا وی کین ناٹ افورڈ جو سیاسی کیا کہوں گا آئی ڈونٹ نو میں نے یہ آپ سے سنا میں نے تو یہ پڑھا نہیں ہے کب آ جائے جی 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 مطلب یہ ایک تجویز سامنے آئی ہے نا آئی تھنک یہ تو پچھلے گورنمنٹ نے بھی کچھ اس طرح کہا تھا کہ آئی تھنک اب پاکستان کو ریئلسٹکلی قوم کو سمجھنا ہوگا کہ ہم ایک بڑی مشکل میں پھنس گئے ہیں اگر آپ سبسڈی دیتے ہیں روپیز پہ پریشر آتا ہے ری پیمنٹس کہاں سے کرنا ہے آپ کی اور ایکسپینڈیچرز وہ آپ کہاں سے کریں گے کہیں نہ کہیں آپ جا کے پھر لون ورلڈ بینک IMF ADP سو آن انٹرنل ایکسٹرنل تو آئی تھنک نہیں سبسڈی آئی تھنک پاکستان کو اب یہ سوچنا ہوگا قوم کو سوچنا ہوگا کہ ہم ایک انٹرنیشنل ارینا کا حصہ ہیں پر ہم ایک گلوبلی مشکل دیکھیں پیٹرول کیوں مہنگا ہوا ہے کیونکہ رشین اینڈ یوکرین وار میں رشین پہ امبارگو لگ گئی ہے اس کا پیٹرول کوئی لے نہیں سکتا ہے تو وہ ایک بہت جو ہے وہ ایک ویکیوم کریٹ ہو گیا تو اب اوپیک کو اپنی پروڈکشن بڑھانی ہوگی وہ کتنی پروڈکشن بڑھائیں گے کیونکہ ہم تو ایک بڑے مائنر ڈینومینیٹر ہیں دنیا میں اس ہم سے بہت بڑے ملک ہیں تو ہمارا اگر پیٹرول اگر 150 ہے یا کل اگر 200 پہ بھی جاتا ہے تو وہ آئی تھنک 22 کروڑ کی آبادی ہے 23 کروڑ کی آبادی ہماری ہے تو دنیا کی تو بلینز 500 بلین کی آبادی ہے تو ان پہ بھی ایک امپیکٹ آیا تو آئی تھنک یہ پیٹرول کا جو ہے نا یہ اس میں ہم آئی تھنک گورنمنٹ کو بلیم اس لیے کسی گورنمنٹ کو بھی بلیم نہیں کر سکتے یہ انٹرنیشنل فینومینا ہے صحیح سر بجٹ آنے والا ہے نیکسٹ منتھ تو مشکلات ہوں گی میں بجٹ جو ہوگا کوئی بہت زیادہ پروونشل اینڈ فرینڈلی جو ہوگا بہت ہی آئی تھنک بہت زیادہ کوئی فرینڈلی اور بہت زیادہ گیو اپ بجٹ نہیں ہوگا کیونکہ ان کے پاس بہت کوشن بھی نہیں ہے کسی کے پاس کوشن نہیں ہے تو آئی تھنک یا تو یہ کہ آؤٹ آف باکس یہ کچھ ایسی انوویٹیو چیزیں لائیں کہ جس سے تھوڑا ہو لیکن آؤٹ آف باکس ہوتا نہیں ہے وہی چارٹ بنے ہوئے ہیں پچھلے سالوں کے وہ اس کو اسکرین کر دیتے ہیں ادھر سے پرسنٹیج کم کرو ادھر سے بڑھاؤ یہ کرو بڑے ہم اولڈ ٹریڈیشن سے بجٹس بنا رہے ہیں تو آئی تھنک آؤٹ آف باکس کو اگر کچھ بزنس کمیونٹی کو ان ریئل سینس ہو اسمال SME سیکٹر کو یہ اگر 60% آپ کی اکانومی کا اس کا بیس ہے جی انوالو کریں تو آئی تھنک وی کین تھنک اباؤٹ سم آؤٹ آف باکس سولوشن لیکن یہ کہ بجٹ جو ہوگا وہ کوئی بہت زیادہ نہ ان کے پاس کوشچنز ہیں نہ یہ کوشچن دے سکتے ہیں کوئی بہت زیادہ فرینڈلی بجٹ نہیں ہوگا بس کچھ چیزوں پہ آپ کو ریلیف دے دیں گے کچھ کو انہانس کر دیں گے ٹھیک ہے ډاکټر صاحب خبرو د ګولډ یا د سرو زرو په پاکستان کې تا مطلب څه پیداوار زمونږ د سرو په دا کې شته د کم ځای نه مطلب ټول ایکسپورټ دا امپورټ کیږي پاکستان ته راځي کم ځایونه مینلی دا راځي پاکستان کې خو د دې ډېر غټ ذخایر دي جی په کویټه کې ریکورډک جی هغې باندې دي څه خبرې هم شوې بیا هغه هم شو کار وشو خو چې زموږ ګورنمنټ خو چېرته ودرېږي په ځای که نه یعنې دی ویلو چې یاره دې کې به څه 50% بار ورکو کینیډا له به ورکو 25% به د بلوچستان یو 25% به د ټولو وي هغې نه زموږ ډېره زیاته فایده وه خو چونکې هغه ونه شوه ګورنمنټ چینج شو بدل شو بس پالیسیانې بدلې را بدلې شي ما خو وختي هم داسې وی چې کله دې موږ ته دلته ټیکس فری کي ده نو دونه چې څونه سونه به راځي بهر نه هغې کې به ډېر کسان انوالو شي
څوک به هم دا نه وي چې زما کاروبار خراب دی، څوک به ځي روړي به، څوک به هلته کاروبار کوي، څوک به دلته نه وړي، څوک به هلته نه وړي. نو دې سره به زموږ د سونې کاروبار ډېر زیات ښه شي. خو چونکې دلته هم څه نشته او بهر نه چې وړو نو هم نشو وړی. چې کم دلته موږ ته مشکلات دي یا د ډالر په وجه یا ملکی په وجه باندې چې کم مشکلات دي، نو هغې د وجې زما کاریګرانو نه، زما نور دکاندارانو نه چې کم دی هغې خپل کاروبارونه پرېښولو. کم ځای نه موسټلی تاسو پېښور ته کوم مارکیټ نه راځي؟ پېښور ته خو دا ډېر زیات چې کم دی نو موږ ته د دوبۍ نه ډېر زیات راځي. دوبۍ نه هغې باندې ټیکسونو حوالې سره چې کوم دغه وي هغه پراپر طریقه باندې راځي؟ جی بالکل پراپر طریقه باندې راځي، ایلیګل خو نشي راتلی. زه خو دا وایم مطلب هغې باندې ټیکسونه چې کوم دي نو هغه څومره دي؟ بې انتها. جی نو د هغې د وجې خو دلته موږ دا جړه فریاد دی که نه، موږ چې دا ټیکسونه موږ ته معاف کړي نو کم سے کم زموږ کاروبار به ډېر په عروج باندې لاړ شي الحمدلله. نو موږ د هغې د وجې لکه مثال په طور کې که اوس هلته نه موږ روړل او موږ ته دا ټیکس میکس نو مې بي چې دې ریټونو کې به هم بیا فرق وي. نو په دې اړه باندې چېرته صوبه ایسوسییشنز وي، تاسو په ملکي په سطح به وي، په صوبایي سطح باندې به وي، نو تاسو چېرته د حکومت سره په دې اړه څه رابطه وي چې یاره دغه تاسو باندې کم ټیکسونه دي یا کم طریقه کار دی هغې تاسو ته اساني راولي؟ ځکه چې حکومت په مختلفو وختونو کې ټیکس چوټ هم ورکوي مختلفو کاروبارونو حوالې سره، نو تاسو سره ریلیف نه درکوي؟ ډېر زیات دې باره کې خو موږ دونه میټینګونه وکړل، دا اوس هم میټینګ کړی صنعت او تجارت والا سره. خو دوی وختي یو خبر وکړه عدنان صاحب چې بس لاړ شو، بس صرف اچھے مې اوس کلی شي او په هغې باندې خو کې واپس لاړ شو. ما خو تاسو ته وویل چې دې موږ ته په کرونا کې ویلي چې تاسو ته موږ قرضه درکو بلا سود. موږ تاجرانو ته ویلي او خاص کر زموږ چې صراف ایسوسییشن یا کاریګر څونه زموږ رونه دي دې ته دا ویلي چې تاسو له موږ بلا سود قرضې درکو. هغه هم یو بس هوا باندې تېره شوه. بیا اوس چې کوم زموږ میټینګونه شوي دي موږ ته دا ویلي چې یاره موږ به کاریګر چې ستاسو څونه کاریګران دي او دوی کاروبارونه پرېښول او بس لاړل غریبانان، نو دوی له موږ قرضې هم ورکو، دوی له موږ یو داسې یو سند لګو چې دلته بیا ټول کاریګران یو ځای وي او دوی په شریکه باندې دلته یو کار کوي. بس هغه خبره وشوه او بس کیسه ختمه شوه. نو که چېرې دا دوی وکړي نو موږ دپاره ډېره فایده ده، خو چې وکړي نو صحیح. ډېر مننه ډاکٹر شکیل صاحب، عدنان ندیم ایک چیز ایڈ کر دو ٹائم جی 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 دیکھیے جی، اگر ہم سنسیئرلی اپنے جیمز اینڈ جیولری سیکٹر کو اینڈ مائنز منرلس کو اینڈ ریکوڈیک کو اینڈ دیر آر سو مینی ادرس تھنگس وی ہیو، اگر بہت سنسیئرلی ہم اس کو مارکیٹ کریں، نئی ٹیکنالوجیز لائیں، تو آئی تھنک ہمارے پاس فائنینشیل کرنچ ختم ہو جائے گا. لیکن اس کے لیے ول چاہیے، ڈیزائر چاہیے، خواہش چاہیے کہ ہم کچھ کریں. بہت شکریہ عدنان ندیم صاحب. ګرانو کتونکو دغه زموږ د نن ورځې پروګرام و، دغه چې کوم د ډالر د قیمت سیوا کېدو او د روپۍ د قدر کمېدو سره کم مشکلات و، په هغې باندې تفصیلي خبرې وشو. چې کوم زموږ شرکا و هغې په دې خبر زور راوړو چې د دې دپاره به ویل پکار وي حکومتونه بدلېدل او خو د دغه سره سره چې کوم پالیسیانې دي په هغې کې به تسلسل پکار وي او د دې ملک سوچ به کول پکار وي. همدې سره پروګرام ټیم سر ته رسي، اجازت غواړو. الله پامان.